अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। د ټیکنیکل بیا یوټیوب چینل له طرف نه نن ستاسو سره په یو نوی ویډیو سره حاضر یم. ډېر ملګري دا وایي چې مونږ به په خپله باندې ځان له ډي ام سي څنګه جوړو. ډي ام سي جوړولو طریقه ډېر په اسانه طریقه سره نن به تاسو ته د ډي ام سي د جوړولو یو ډېر ایزي طریقه تاسو ته زه ښیم چې مونږ په خپله باندې ځان له ډي ام سي څنګه جوړولی شو. ډي ام سي مونږ څنګه جوړولی شو نو د هغې ډېره ایزي طریقه ده، ډېره اسانه. تاسو به انشاءالله زه نن ډېر په اسانه سره پوه کړم په دې باندې چې مونږ ډي ام سي څنګه جوړو. نو راځو تاسو زه یو ډي ام سي ښیم. ډي ام سي دلته کې د مخکې ورځو کې مونږ لږه جوړه کړې وه. دا ډي ام سي ده. دا ډي ام سي مونږ څنګه جوړولی شو؟ صحیح. او په دې کې چې کوم دی نو یو تصویر هم پروت دی چې هغه تاسو زه شو کړم. دا ډي ام سي په دې کې دننه پرته ده چې داسې ډي ام سي به مونږ څنګه جوړو. دا یو ډي ام سي ده او دا یو ډي ام سي مونږ د نیټ نه هسې راغستې ده سټوډنټانو دپاره چې مونږ دا ډي ام سي څنګه جوړولی شو. د هغې دپاره اسان طریقه دا ده چې کله مونږ په یو څیز کې کاپینګ کوو او چل په یو څیز باندې زده کوو نو دا به مونږ څنګه جوړو. نو اول خو زه راځم چې دا پکچر د دې ځای نه کاپي کړم او راواخلم خپل کوم نیو پیج چې مونږ ان کړی چې په هغې کې پیسټ کړم. اول به تاسو داسې چل وکړئ چې دا پیج چې دی دا به اول برابر کوي په خپل ایم ایس ورډ پروګرام کې. یو ډیزاین ویو ته چې کوم دی هغه مونږ کله راځو نو مونږ به خپل ایم ایس ورډ په داسې طریقه سره آن کو او سیریل نمبر او هر څه بیا مونږ وروسته چینجینګ وروسته کوو چې اول مونږ ځان ته هغه تصویر کلیر. تصویر کې اول که تاسو خیال وکړئ ورکړي دي اول به تاسو چې کوم دی کله تاسو یو کاپینګ کوئ نو د هغې لپاره به تاسو راځئ پیج لیاوټ ته او یو تصویر به تاسو ځان ته په ایم ایس ورډ کې آن کوئ. د هغې نه وروسته به چې کوم دی تاسو بیا راځئ سلیکټ پین ته او سلیکټ پین چې کوم دی په هغې کې به تاسو هایډ او شو ته چې کوم دی نو په اسانه تللی راتلی شي. د دې لپاره چې کوم دی ډېر فایدهمند څیز دی چې اوس مونږ کومه لیکایي کوو نو هغه مونږ په دې ځای کې کوو نو مونږ له پکاره دا لیکایي په دې ځای کې وکړو. د دې لپاره چې کوم دی نو مونږ به څه کوو دا چې پین مونږ ته آن وي دا به مونږ کټ کولی را کټ کولی شو په اسانه به تللی راتلی شو. دلته لیکم چې سیریل نمبر. دا سیریل نمبر چې کوم دی دا اوس مانه څه کول پکار دي لکوټې زوم کول پکار دي لږ زوم کول پکار دي چې دا زه لږ څه کمه غټې کمه. صحیح ده. او دا لیکایي چې کومه ده چې دا بیا مونږ څه وکړو یا پسې دا پیج د ګوټې بره کوي پیج مونږ بره کړو. مونږ ته پته ولې سیریل نمبر چې کوم دی په دغه ځای باندې بلکل فټ راغی. اوس د دې سره چې کوم دی داسې یو ری نشان دی دا نه ښکاري. ولې نه ښکاري؟ لاندې به تصویر دی او هغه ری له پاسه خالص په هم پاک ځای باندې راغلی دې وجې نه ښکاري. چې کله دا مونږ هایډ کړو نو بیا مونږ ته کلیر شي. دا لیکایي چې کومه شوي ده دا ټوله لیکایي په ګرین کې شوي ده. مطلب کم کلر چې دی هغه ګرین دی داسې کلر دی. یا که تاسو وایئ چې نه یو بل کلر دی ډېر ډوب کلر دی ګرین کلر تاسو داسې کلک کوئ بیا به تاسو ته اندازه ولري چې دغه کلر دی که نه دی. صحیح. نو دغه کلر دی دا. بلکې تاسو خیال وکړئ په دې له پاسه باندې دا سیریل نمبر چې کوم ایښودی شوی دی دا څنګه ایښودی شوی دی ټیکسټ باکس ته راغلی دی. په ټیکسټ باکس کې چې کوم دی دا نمبر لیکلی دی چې 25 41 60 دا یې لیکل کړي دي او بیا چې کوم دی نو د دې سایز غټ کړی دی او د هغې سره سره یې څه کړی دي د هغې سایز سره یې په دې کې انک رنګ چې کوم دی نو هغې وله ریډ کلر ورکړی دی. نو څه کوو چې راځو دا ټیکسټ باکس چې کوم دی دی راوچتو د دې ځای نه دلته یې راوړو او بیا که تاسو خیال وکړئ لیکایي خو مونږ کړي ده خو هغه لاندې لیکایي زموږ نه پناه کوي. نو دې وجه دا ده چې دې کې شیپ فیل هغه چې کوم دی کلر پکې دی او آوټ لاین چې دا پکې هم دی. نو آوټ لاین او شیپ دواړه ته مونږ لر کړل. اوس دې له مونږ کلر ورکوو هم دغه کلر چې کوم دی هغه وله زه ورکوم د دغې کلر چې کوم دی هغه داسې کلر دی. صحیح. او لږ یې رازوم کوي سایز ور لږ غټ کوي. صحیح. او بیا چې کوم دی داسې لږ ډریک کوي چې ښکاره شي پکې. اوس دا لیکایي لوکټې بدله ده. که تاسو خیال وکړئ دا لیکایي زمونږ او ردي په دې لیکایي کې لږ پراخ دی.
نو زمونږ لیکای او دی لیکای چې هغه مونږ څنګه سمو چې کله مونږ دا کلیک کو نو بیا برازو فونټس ته په فونټس کې دا مونږ چینج کو چې یار دا د لیکای د کنه صحیح. نو دا به تاسو دې سره زوم کوي او یو سیټ ته وایي چې تاسو ښکار شي او بیا به دا لیکای تاسو راوړئ او دلته به سرچ کوي پرس که چاته معلومه خو خبره که چاته معلومه نه نو بیا دی چې کوم نه په قلار یو چې کوي چې کوم یو بکی سلیکټ برابر شو او سیټو چې پاک باندې بیا کلیک کی زه یم چې دا لیکای دا د لوسیډا برایټ کې صحیح. لوسیډا برایټ چې کوم دی هغه مو چې کو چې دا د لیکای د کنه ده ها لګي اورګه کی چې سایز لګوټي ورکوټې شي نو مونږ ته به کلیرلی اندازه بیا ولګي. صحیح. خودی دا لیکای لګوټي بدله ده دا هم د لیکای نه ده. کیمبریا ته کوم راشو په کیمبریا کې موږ اندازه واخلو نو په دې 5 او 2 کې ډېر فرق دی نو بل به چکو نمبر تاسو چکوي چې کوم یو لیکای تاسو ته پته ولګي دا دی د پاره دا یا د لیکای تاسو لګوټل نو مخامخ کې ځانته چې تاسو ته پته لګي وس چې کوم دې سلیکشن وکړي او بیا دلته کې چیکینګ کوي چې کوم یو د دې لپاره پرفیکټ دی چې پرفیکټ د کومې لپاره راغله نو عقل کوي بیا زمونږ دغه سره سمون خوري او چې کله یو لیکای زمونږ دغه سره سمون خوري نو موږ به دغه پاسه باندې بیا پیسټ کو مطلب په دغه ځای باندې بیا کیدو ها راځم سرچینګ نو سلیکشن به مونږ کړی او دا مونږ چکو چې کوم یو باندې کم پاونډ چې کوم دی هغه زمونږ د لپاره فټو نو بیا په هغه باندې چکو کنه چې مطلب کم یو سټي هغه هم په دې باندې بیا پریږدو صحیح. دیر پار چې کوم دی نو زه دا ویډیو لږ سکیپ کوم ها نو دا لیکای چې کوم دی بعضې لیکایان دي چې هغه په ایم ایس ورډ کې موجود نه هغه په بل پروګرام کې موجود دي نو خیر لیکای دومره سیریل نمبر چې کوم دی دومره اهم څیز نه دی چې موږ دلته کې لیکای بالکل پرفیکټ د هغې په شانتي جوړه کړو او یا د هغې په شانتي ورکړو کم فونټس په کمې کې موجود دی د هغې نه به اوړو هغه دومره مسله نه کوي صحیح. دا مثال په تور کې دا ټیکس موږ په دې ځای باندې ولګو دې نه به چې کوم دی لګوټي تاسو په بره کوي صحیح ده او بل په دې کې چې کوم دی نو دا بولډ په دې کې نشته دا بولډ به هم لرګو او داسې به لږ بره کوي بس چې لیکای زموږ دغې په شانتې سیمې بس ټیک بل پیج به خپل وړوکی کوي او دا بیا لږ بره کوي داسې لږ بره یې ویسئ ټیک شو او دا چې کوم دی لږ بره به کوي ها راځو بله لیکایي چې هغه مونږ کوو په دې باندې په دې کې چې کوم دا هیډر سره لیکلی چې بورډ اف انټرمیډیټ ان سیکنډري ایجوکیشن دا لیکایي مونږ څنګه نو زم چې دا لیکایي به په آخر کې وکړو او د هغې نه مخکې به چې کوم دی نو دا لیکایي وکړو او بیا به دا لیکایي وکړو صحیح ده. نو اخلم ټیکس باکس ته راځم ټیکس باکس کې سمپل کلیک کوم شیپ ته هم لرکو او آوټلاین ته هم لرکو او بیا دلته کې چې کوم دی دا لیکایي ته ورانو او په دې کې څه لیکم دې کې لیکم چې سیدو شریف سوات دې له به سایز هم سیوا کوي داسې سایز به له سیوا کوي صحیح ده ټیک شو که نه او دې له به چینج فونټس به له چینج کوي کیمبریا ته یې واړوئ کیمبریا کې خو نه دی کلیوري کې هم نه دی او دې کې هم نه دی
او بخیال دا په ایریل کې دي ایریل صحیح په ایریل کې وسره هم سمون نه خوري کلیبري کې کوم دی نو دا برابر راځي ښه کلیبري کې سټ دی کلیبري کې بدالې ګوټي بولډ کوي او دا بولډ سره به تاسو لګوټي وړکې کوي وسره صحیح ده نو دا سایز بس شي زمونږه د دې سره بلګوټي سمون خوري بل د دې خو کوم دی دا په سافټویر باندې جوړ شوی سافټویر په باندې چې کوم دی نو غلي کوي یو طرف ته بل طرف ته وړي راوړي نه هغه سره لګوټي غلطي پای کې راځي ٹھیک شو دا شو سیدو شریف نو دا لیکای چې دا وسه کوي دا به گرین ته واړوي گرین لیکای موږ دلته راغستې وه بس دا به گرین کوي او یو بل ټیکس باکس یا دا لیکای چې کوم دی ګور دا لګوټي پیکه ونده ښکاري تاسو په دې کې راشي دی ته او مور کلرز په مور کلرز کې به کوم دی دا تاسو ښه گرین کوي چې مطلب یو شان دی ښکاري نو دا گرین شو صحیح ده ساري دا خو سوم هغه شو وسې شو ها نو اوس که تاسو خیال وکړئ زمونږ سره هغه لیکای سیم راغله بل ورپسې لاندې لیکلي دي دا لیکای ودم خېږو ما هغه لیکای دا چې پروویژنل and detailed marks certificate صحیح دا به تاسو لږ داسې لږ زوم کوي دا بکس به لږ سیوا کوي او په دې ځای کې به یې کېدي او دې له به شیپ او فیل دواړه لړکوي دي نه او بیا به داسې وکړي چې دا به لږ رابره کوي د دې سره به یې فټ کوي نو دا فټ کولو لپاره به تاسو دا لږ زوم کوي صحیح او دا به تاسو لږ ډریک کوي داسې چې راشي به کوي لږ به یې ښه زوم کوي نو 12 په دې 14 په دې سیوار او 12 به کم دی دا به تاسو 13 کوي 13 کې تاسو بیا اندازه ولګي چې یاره سنسه برابر دی وسره کنه دی نو دا دې سره لږ ډېر برابر شو او اوس به داسې وکړي چې دا به بولډ کوي چې کله بولډ کوي نو به تاسو ته بیا لږ ډېر پته ولګي چې یاره صابون ورسره خوري که نه خوري صحیح تاسو دې نه مخکې هم ما ویلي چې دا لیکایي چې کومې دا په دغه کې په ویب سافټویر باندې لیکلی کېږي په ډیټابیس باندې د هغې کې دا لګوټي بدلېږي را بدلېږي اوسه تاسو که خیال وکړئ اوس به تاسو اندازه وایي زموږ لیکایي د هغې سره برابر ده که نه صحیح ښه ورپسې بل لیکایي کړې ده هغو کړې ده چې سیکنډري سکول certificate examination صحیح اوس دا لیکایي چې کومه ده دا هو به هم دغه شانتې لیکایي ده او هم دغه سایز دی خو بس لږ ورګوټي کول غواړي چې یو شان دي شي ورسره او دا به سینټر ته ویسي د دې نو د هغې دپاره سینټر تاسو استفاده کولی شي په سپیس باندې هم تللی شي داسې سپیس باندې لاړ شي او دا دې قرآن کوي هم ډېر ستاسو نه به غلط شوي به خیر چینج کوي او دا اوس د دې سره صرف یو ځای کول غواړي نو تاسو به څه وکړئ سپیسینګ ته به راشئ ریموو افټر سپیسینګ به دې لر کوئ او دا بل سپیسینګ چې دا به 1 ته واړوئ نو دا به سیم شي اوس تاسو وګورئ زموږ لیکایي او د هغو لیکایي په یو لاین ځای کې پرته ده نو خیر که څه لږ ډېر څه چینجینګ مینجینګ پکې اخوا دې خو یې څه مسله نه کوي دومره لکه سپیسینګ یا نور داسې څه مسله پکې نه هغه دومره خاص مسله نه کوي تاسو اوس وګورئ زموږ لیکایي او د هغو لیکایي سنسه د یو بل سره سیم دي دا به لږ ټیبره کوي چې دلته بل ټیکس باکس ولګو صحیح او بل ټیکس باکس به راواخلئ هغه به چې کوم دی نو څه کوي هغه به راوالی د سیزن لپاره سیزن او بیا سپیس 209
بیا انول او بیا بریکټ. دینه به تاسو شی فیل او آوټلاین دواړه لرکئ او را به شي دلته به ولګوئ. دا به لږ تاسو سیوا کوي، بولډ به کوي، سیوا کوي. ٹھیک ده، یو ظاهر بل سیوا کوي. داسې باندې فټ کوي او دې له سپیسینګ یو کلر کوي. دې کې چې کوم دی نو دا څه شو زمونږ لیکای او دې لیکای د یو بل سره سیم شو. بل لا پیج چې کوم دی د لاندې کوم تصویر چې پروت دی لږ سګزن پروت دی، کوک پروت دی، دې وجې دا صحیح د دې سره سمون ځکه نه خوري. ښه انټر کوي او په هغې کې چې کوم دی ولیکئ ګروپ او بریکټ بیا ساينس او بیا بریکټ. ټیک شو. دا به تاسو دې سره بالکل په لیول کې کوي او سبو کې دې کې ولې اور سپیس ورکړي او اوس په سبو کې دې دواړو به چې کوم دی نو هغه ریموټر سپیسینګ به هم درکوي او سپیسینګ به دا 1 ته راوړوي. نو دا به برابر شي یو بل سره نږدې شي. اوس چې مونږ پکچر ته لرکو نو تاسو وګورئ زمونږ لیکای د دې سره سیم ده. اوس په دې کې دا لیکای که تاسو خیال وکړئ لږ ښکاري ورکه غونته کې ده. نو په دې کې مونږ په شیپ کې فیل اپلای کړی دی او دا یو تلر کړی دی. نو دا به ترې لږ راښکته کوي، صحیح ده. او بل به دې سره چل وکړئ چې دا به بیهایند د ټیکس کوي. اوس بخیر تاسو هر طرف ته وړئ دا به کې کلیر ښکارېږي. ښه ټیک. اوس که دا مونږ هر ځای وړو خو دا به کې ورکېږي نه بیهایند د ټیکس. او دا چې دی نو دا فرنٹ اپ ټیکس کوي، صحیح. دا به اوس نه ورکېږي. ښه بل د دې نه بکس دې بکس وګورئ اوس به دا کلیر دی. ښه ټیک شو. تاسو دې لیکئ کې او دې لیکئ کې اوس تاسو فرق نشئ کولی چې دواړه څومره چې کوم دی یو بل سره سیم دي. اوس راځو دا کوم چې بر لیکلي دي بورډ اف انټرمیډیټ ان سیکنډري ایجوکیشن، دا لیکمه. د دې لپاره به یو ټیکسټ باکس راواخلئ او سمپل ټیکسټ باکس به کلیک کړئ او دا لیکئ به کې ولیکئ. لیکئ وکړه نو شیف فیل چې دا به تلر کوي او آوټلاین به تلر کوي او دې لیکئ به هغه کلر ورکړئ کوم کلر چې موږ وخت ورکړو هغه کلر به ورکړئ. او بیا به راشئ انسرټ ته. په انسرټ کې به ورډ ټیکسټ چې کوم دی ورډ آل ټیکسټ د دې کې به یو ټیکسټ کلر کې هر یو چې تاسو کلیک کو نو دا مونږ کلیک کو. د دې سره مونږ ته سره واخلي یو بل باکس یو فارمیټ په مونږ ته آن کی پای کې به چې کوم دی نو ټیکسټ فیل هغه به تاسو ته ورکړئ او آوټ فیل چې کوم دی آوټلاین چې کوم فیل هغه هم تاسو دا ورکولی شئ، صحیح. دا که تاسو لږ بلیک ورکړئ نو مڅناک به راځي. نو دغه شانتې به راشوبو او افیکټ کې چې کوم دی نو شیډو به نو کوي او ریفلیکشن به هم نو کوي او ګلو چې کوم دی هغه هم که لګېدلی نو به یې کوي او بیول چې کوم دی به هم کوي 3D روټیشن هغه هم کوي. ټرانسفر په چې کوم دی ټرانسفر دا به تاسو کلیک کوئ په دې باندې او د دې سره سره به تاسو څه وکئ دا به تاسو بره کوئ او دا به تاسو داسې په ښکته باندې بیا راډریګ کوئ. ټیک ده. خو دې لپاره زه داسې کوم چې دا لږ رزوم کوم لږوټي دا لیکئ سیوا کوم او اوس په ښکته راځم نو دا اوس بس کېږي. دا ماته په دغه ځای باندې فټ راځي چې کله مونږ داسې ډرایګ کړو او دا اغستوي سو او دا دیس ته راوړو نو اوس به دا برابر شي چې کله مونږ دا دیس سیم کو په خپله باندې به دا دغه ځای ته فټ شي. که په دې کې لږ اخوا دېخوا کوږوالی تاسو ته مولي دا پیج د ګوټې سګزن هم دی کوږ هم دی. دا پیج د ګوټې کوږ دی نو دغه وجې نه که فرض که دا صحیح کار ونه کړي یا دغه دلته کې نه فټ کېږي نو هغه څه مثلا ده فارمیټ کې به چې کوم دی تاسو کوئ د دې فارمیټ ریپ ټیکس کې به دا بیهایند د ټیکس کوي چې نور نه لیکئ نه ډسټرب کوي لکه څنګه چې اوس مونږ دا لیکئ کړې ده نو دا لیکئ به ترې مونږ لرې کړو. دا لیکئ لر کې او دا په هغه لیکئ باندې چې کوم دی نو بل فیسټ نو دا لیکئ که فرض که غټئ نو کچولی شي او که کچئ نو تاسو یې غټولی هم شي. ټیک شو. اوس تاسو ګورئ
بالکل سیم زمونږ هم هغه شان لیکئ تیاره. صحیح. ورپسې راځو اوس دا لیکئ لرکومه ځکه چې دا بیا نور مونږ ته دا لیکئ ډسټرب کوي. راځو او هغه چې کوم دی نو څه کوو، دا بکس چې کوم دی دا تې هایډ کومه، کوم یو دا یو دی. نو دلته به بل بکس راواخلو او په هغې کې که بکس نه راخلئ نو هم ډایرکټ لیکلی شي، خو ټکس باکس ښه څیز دی چې راواخلو. او که فرض که تاسو وایئ چې نه ټکس باکس نه بغیر مونږ ته یې وکړه، ټکس باکس نه بغیر هم تاسو داسې کولی شئ چې مونږ دلته یو سلیکشن وکړو او دلته کې مونږ لیکایي وکړو. د هغې دپاره به داسې چل وکړئ چې دا پکچر به اول هایډ کړئ او دلته کې به کلیک کړئ. اوس به پکچر آن کړئ او پکچر سره به تاسو څه وکړئ، دلته به تاسو راواخلئ وبه لیکئ چې this is 235 data. صحیح. او بیا د هغې سره دلته به وکړئ سپیس. دا لیکایي که فرض که ستاسو څه مسله پکې یا پکې څه غلطیانې نه تاسو په دې سره ویستی هم شي، دا ټول به کیپیټل ته واړوئ. او تاسو که خیال وکړئ دلته کې ما ته څه وایي چې دا ټو دیس ایز دا ایز دی، دا به ایز کوي او دا سرټیفای چې دا غلط دی دا به داسې کوي. او دا ټول به څه وکړئ، دا به واړوئ کیپیټل ته، اپر کیس ته به واړوئ او بولډ به یې کوئ او لیکئ چې دا تیمز نو ده. صحیح. نو تاسو به دلته کې تیمز نو ولیکئ نو دا به ډایرکټ راوړي تیمز نو ته به دا واړوئ. او که تیم نو فرض که مثال په طور کې دي کې لوکټي چینجینګ ما ته ښکاري، لوکټي کمه غونډه کې راته ښکاري. خیر تاسو وړوکي کوئ چې اندازې یې واخلو، دا به تاسو څه وکړئ، دا به لوکټي تاسو بره وخېجوئ او بیا ورته سپیس ورکړئ. صحیح. دې سره به چې کوم دی نو مونږ ته زموږ د لیکایي پته هم ولګي چې یاره لیکایي زموږ صحیح ده که غلطه ده. دا به تاسو بل ته واړوئ، کیمریا ته واړوئ. کیمریا چې کوم دی بلکل سیټ دی ښه دې لپاره. نو بورډ او بیا دا اټالیک ته واړوئ لږ سرزن چې زموږ لیکایي د دې سره سمون وخوري. د دې لیکایي دپاره به چې کوم دی تاسو سپیسینګ د دې نه بیخي لر کوئ، افټر بیفور دواړه به در کوئ. صحیح ده. او بیفور به ترې لرې کوئ. اوس تاسو ګورئ زموږ لیکایي او د دې لیکایي لوکټي د یو بل سره سمون وخوري. پکچر چې تاسو کله دې لر کړئ تاسو اوس اندازه ولګئ. ټیک شو. دا ولګئ. نور کار به انشاءالله پر روانو ویډیو کوو. نشته ویډیو زموږ ډېره زیاته اوږده شوه، په بله ویډیو به انشاءالله روان کار کوو. د لوی الله په امان. که فرض که تاسو زموږ چینل سبسکرایب کړی نه وي، زموږ چینل سبسکرایب کړئ او بل آیکن پې ووهئ. نو د دې دپاره به چې تاسو نوي ویډیو چې کومه راځي هغه تاسو تر ټولو نه مخکې شو کېږي. د لوی الله په امان.